داستان ما واسطه ده خلاص ودا شعرونه دي ده زړه جوسه مې داستان جوړ کړی دلته کوم په میدان خبرې په ما د شاتو نه خوږې لګېږي د ګران وطن افغانستان خبرې په شپږه بیا کې چې ما څه ویل دل هغه وختونه یارولی نه سم قسم په خدای زړه مې پارچه پارچه د زخمونه تا ته ښکارولی نه سم مې مکتب هم سړکونه وران کړو ځان یې بهل د مسلمان په نامونه په پښتو نه په فارسي په یدو بادشاه یې وکړه د افغان په نام جمهور رئیس ډاکټر نجیب دریاد که په خوب ویده وي په سپېدو وویستو ویریز یې ولې د خدای اکو وایه په اریانه چوک کې پردو وویستو کله شهید چې احمدشاه مسعود سو په هغه ورځ مکه اسمان زړېده چې را په یاد کړم لړزه مې واخلې ټول پښتانه او تاجکان زړېدل ډېر مل دل دې زه لږ وایم د شپو ورځو انتظار کوم تا خو په پټه په پښو ولم زه د پسر باندې ګزار کوم اوس به د دې خبرو ډډه وکړو د ایران وطن افغانستان وګورې نور د ټوپک وجې قلم غواړم ټول تختې کوه د جان وګورې د میرویس خان تاریخ ژوندی سو ګوره په رسمیت مو ټول جهان پېژني موږ ورته غېږه د دوستۍ خلاصه کړه او موږ شرقیان او مغربیان پېژني ملي اردو مو د زمریانو په شان حملې کوي په دښمنانو باندې له بدخشان سره هلمند د فوردارې سوې بندې ظالمانو باندې که سرادیا او که ملي پولیس ټول پښتانه او تاجکان دي ګوره تعصب نور ختم در رښتیا وایم ترکمن ازبک هزارهګان دي ګوره د تور او سور زرغون بیرغ د لاندې ښه روزل سوي سربازان ولاړ دي د جنګ میدان ته په ټوپونو ورځي تر شا یې واړه افغانان ولاړ دي غریب مو بول شتمن یم زه ټول بدخشان له لالو نو ډک د خیر د کنن تا ته مجبور کارم جان مټول په تاریخونو ډک دی یو شخ شخ یو شخ شخ دا ستاسو نور ختم دی رات به وکړو انتظار نه مننه کوم زه ګول محمد امدت فارس نه غواړم د پکتیکا د غرستاین ته زایمن جوړو کی کما اوس به